به نام خدا و به یاد شهدا. امروز پنجشنبه 22 سرطان 1396 دی چنگاش دوشتم دیار لسواش پاجنویم مطابق 13 جولای 2017 دی جولای دیار لسم 2010 من در شهرک اتفاق هستم. در مسجد جامع امام هادی علیه السلام آمدیم تا به حالی این مردم از پول شما وطن دوستان کمک کنیم. تنها این کمک نیست، به نظر من تنها این هزار افغانی نیست که ما به اینها میدهیم. شاید در این یک فلسفه باشد. اول اینکه هموطنان ما در خارج از کشور که زندگیشان خوب است، آرام است و هزاران کیلومتر دور هستند، مردمشان را، خاکشان را، وطنشان را فراموش نکردند. کمک هایی که روان می شود ارزش مادیش مهم نیست، ارزش معنوی مهم است. یک هموطن ما که در خارج زحمت میکشد، یک $50 که روان میکند، این به این مفهوم است که $50,000 روان کرده، به خاطری که حداقل مردم و قوم و ملت و ملیت و کشورش را که در اینجا تنفس کرده، تولد شده، تغذیه کرده فراموش نکرده. در کابل خوشبختانه از 336 ولسوالی از 34 ولایت افراد زندگی میکند، از هر قوم و مذهب و زبان و دین، و اینها اکثرشان متاسفانه غریب هستند. دوم نقطه به نظر من که بسیار مهم است این است که برای من از اقوام مختلف، مذاهب مختلف اعتماد و باوری که دارند $100، $200، $500 روان میکند. به ندرت کمک ها از $500 بالاست. ما این را جمع میکنیم، بعد مثل که امروز در این مسجد و در یک مسجد دیگر توزیع داریم برایشان میرسانیم. نقطه سوم به نظر من که بسیار مهم است و دلیل انتشارش این است که دیده شود پول رسیده، پول توزیع شده، توزیع بدون تعصب مذهبی، زبانی، قومی، سمتی، نژادی و غیره شده. همانطور که ما به هزاره کمک میکنیم به پشتون و تاجیک و ازبک و پشه‌ای و نورستانی و بلوچ و تاتار و ایماق و غیره که در کابل خوشبختانه زندگی میکنند هم ما کمک کردیم. هیچ گونه تبعیض بین انسانها در قلب من نیست. کلشان مخلوق خداوند است. هر کدامشان که زخمی باشد، الفبای انسانیت این است که روی زخمش ما یک ذره مرهم بگذاریم، بدون که سوال کنیم از کدام مذهب هستی، از کدام دین هستی، از کدام زبان و آیین و منطقه و کشور و ملت و ملیت و امثال هم هستیم. من فکر میکنم که در افغانستان متاسفانه که دیوارهای تعصب از هر نوعش امروز افغانستان را به تباهی کشیده. این یک نقطه آغاز خوب است. سوم به نظر من یا چهارم این است که شفافیت است. در افغانستان تنها آمریکا ادعا میکند که $130 میلیارد کمک روان کرده. $130 میلیارد بدون کمک های انگلستان و فرانسه و ژاپن و آلمان و لیتونی و نمیدونم استونی و امثال هم 46 کشور با $130 میلیارد این شهرک اتفاق فعلا باید سرکایش پخته می بود، در حالی که 1 سانتیمتر قیر در اینجا دیده نمی شود. برق ندارند، مردم بسیار غریب در اینجا زندگی می کنند. 35% مردم کابل در مجموع از هر قوم و مذهب و زبان و تنظیم، هزاره، پشتون، ازبک، پشه‌ای، نورستانی و امثال هم برق ندارند، 35%. اما رهبرای اینها، نخبگانش، وکلایش، وزرایش از هزاره است، از پشتون است، از تاجیک است، از ازبک است، از هر قوم است، برق 24 ساعته دارند. و فاجعه اینجاست که بعضی رهبران پولی بل برق نمیدهند. $200,000، $300,000 از پول برق قرضدار هستند و چون آنها پول بل برق نمیپردازند، قیمت های برق بالا میره. او رهبر هزاره که پول بل برق نمیدهد، او هزاره غریب بیچاره مجبور است که به جای زو بپردازد، یا او رهبر پشتون بل برق نمیدهد، یا تاجیک و ازبک اقوام غریبش، اگر او غریب تاجیک یا هزاره پول بل برق نپردازد میترش قطع میشوند. اما از رهبران 2 سال است، 3 سال است که هیچ کس جرأت نمیکند که قطع. نقطه چهارم این است که هموطن ما که از این پول فابریکه ساخته نمی شود، پولی خیرات، نظر، صدقه، فطر و خمس و زکات و امثال هم، اگر واقعا خود شعار نمیدهی، اگر واقعا خودت ملت و مردم دوست داری، فقط دست به جیب پول روان کن. من نمیخوایم که شما $100,000، $500,000 روان کنی. اگر توانش نداری فقط 8,000 افغانی روان کن، تقریبا $200 روان کن که یک کراچی 4 تایره به یک هموطن خود بخریم که میوه فود بفروشد تا رزق حلال پیدا کند. اما از پیشنهاد، از شعار، از این حرفا قصای مفت چیزی ساخته نمی شود. گرانی ودوالو نندی اتفاق و شارکورد کیو دیر بیوز رو خلق ده، نه برشنا لري، نه پاخه سرک لري، د دوی په مسکن رو ده، معلولین هم ده، بیوزلو خلکو ته د دوی سره مرسته کوو. دا یوازې مرسته نه ده، دا یوازې زر افغاني نه ده. ما په نظر کې دا یو فلسفه لري. لومړی فلسفه دا ده چې هغه افغانانو چې په خارج کې ده، هغوی ژوند لري، په زرګونو کیلومتره د دې خاورې نه لرې ده. هغوی خپل خاوره، خپل ولوس، خپل قوم، خپل ملت، خپل ملیت،
خپل هم دین و هم مذهب هیر کړی نه دی. په خارج کې موږ 6 میلیون افغانان ولرو که دوی هر میاشت یو دلار خپل هیوادوالو سره مرستې وکړي زه معتقد یم چې دا هیواد د دې حالت نه ژغورل کیږي. اما ځینو هیوادوالو خپل خاوره خپل قوم خپل ولوس په عمل هیر کړی دي. په شعار خو هر سړی کولی شي چې زر شعار ووایي. دومه فلسفه دا ده چې دا مرسته ماته لیشي د هر قوم و ژبې سیمې مذهب په بهرنیو هیوادو میشته ده. دا پیسې هم پرته له تعصبه زه هیوادوالو ته ورکوم. هیڅ تعصب د انسانانو ترمنځ د ما په زړه کې نشته. که تاسو ویډیوګانې وګورئ د ټولو قومونو مذهبونو سره موږ مرستې کړې یو او ویډیوګانې په فیسبوک کې شته. دا په دا هیواد چې تعصب دومره له بدمرغه حاکم ده چې زه خو په دې عقیده یم چې د افغانستان نخبگانو تحصیلکردانو روشنفکرانو مشرانو تعصب لري. په شعار هیڅ یو تعصب نه لري اما په عمل سل په سله تر ځای چې زه پیژنم پرته له استثنا دوی تعصب لري. او موږ په عمل کې غواړو چې دا دیوارونه له منځه یوسو. انسان په نظر کې ونیسو ټول د خدای مخلوق ده. ځینې هیوادوالو وایي فابریکه جوړ کړه. دا باید دا پوه شي چې د خمس و زکات و خیرات نه فابریکه نه جوړیږي. او که دا واقعا شعار نه ورکوي که دا واقعا زلسویي لري مهرباني وکړئ $200 ماتولی شي یا $100 ماتولی شي. موږ یو کراچي یو ټایره یا 2 ټایره په $200 اخلو یو هیوادوالو ته ورکوو چې کار وکړي د مثال په توګه. اما شعارونه د ما په نظر هیڅ معنا نه لري. نن د دوی سره مرسته کوو بیا د ریشخور خواته ژمنې لرو هلته ځو د دوی سره 1000 افغاني مرسته کوو. 1000 افغاني کېږي چې د یو کال د شکر پیسې شي د یو کور دپاره او 1000 افغاني کېږي چې د چای د 6 میاشتې دپاره د یو کور د یو عادي کور پیسې شي. 1000 افغانی چیز نیست اما میتواند شکر یک سال یک فامیل به عهده بگیرد. همین که نان خشک با چای شیرین بخورد به نظر من خوب است. اگر از توان من می بود که افغانستان از آمریکا و آلمان و فرانسه هم بهتر می ساختم من می کردم. امکاناتی که افغانستان دارد می شود که افغانستان از آمریکا هم مترقی تر ساخت اما به شرط که رهبران و نخبگان و روشنفکرانی که در قدرت است سوزی داشته باشد. تحقیقاتی منتشر شده که 4000 مگاوات برق افغانستان نیاز دارد که 26 میلیون افغان برق بدهد. 24 ساعت برق بدهد. و تحقیقات دیگر منتشر شده که تنها آب افغانستان 23000 مگاوات برق میتواند تولید کند و انرژی خورشید و بادش 222000 مگاوات. اگر رهبران پاک و صادق در طول 5000 سال تاریخش یا 500 سال تاریخش یا حداقل 40 سال تاریخش می داشت امروز باید ما برق صادر میکردیم به جایی که از ایران و تاجیکستان و ترکمنستان و ازبکستان گدایی میکنیم و برق وارد میکنیم. بالای پروژه برق هم دیگر را میکشیم. احمد ما میگوید که خانه محمود تاریک شود خانه من روشن شود. محمود میگوید نه خانه من روشن باشه خانه احمد تاریک باشه و بالای از جنگ میشود و شما شاهد بودین که بیش از 86 نفر در دمزنگ شهید شدند. اینجاست که من امیدوارم که روزی یک انقلاب فکری در کشور وجود بیاد. تشکر. مننه.